बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम Then the class 9 the physics topic in Newton second law Newton first law or Newton first law بيعمل law of inertia او دغه نه مخکې بیا موږ سره ان شاء الله دا نیوټن سیکنډ لا نه مخکې چې کوم د موږ سره چې کوم پروپورشنالټي ټاپک دی تاسو هغه خامخا کتلی وي ځکه که پروپورشنالټي باندې تاسو نه پوهیږئ نو تاسو بیا مسله وي ګورئ ښه ځکه چې کوم کتاب کې مخکې روان دي پروپورشنالټیز نو پروپورشنالټي باندې زمونږ د نیوټن لا نه ځکه مخکې ما ټاپک اپلوډ کړو چې تاسو باید پوه شئ ځکه چې نه بس د نیوټن سیکنډ لا چې کومه دا مکمل پروپورشنالټي باندې تاسو پوهیږئ نو تاسو به ټاپک اسانه او نن زموږ په کتاب کې مخکې ټول څونه چې کوم دي پروپورشنالټیز به راځي ډایرکټ پروپورشنل څه ته وایي انډ څه ته وایي یا انورس څه ته وایي پای باندې مکمل ځاله چپټر پروت دی چپټر باندې چې کوم دی سوري پای باندې ځاله مکمل ټاپک پروت دی نو ټاپک تاسو چې کوم دی وګورئ نو تاسو ان شاء الله نیوټن سیکنډ لا انتهایی اساني بیا او کنه تاسو پروپورشنالټي نه پوهیږئ تاسو بیا کنفیوژن ټاپک شروع کوو ټاپک شروع کوو نه مخکې کوم سټوډنټانو ماشومانو یا کوم کزان ریټ او تاسو شیر کړئ شیر کړئ او پرم چینل سبسکرایب کړئ او سره شیر کړئ سبسکرایب کړئ ترڅو زیات نه زیات خلکو چینل ورسي موږ دا چې کوم سوچ باندې شروع کړی دی صدقه جاریه چې د زیات نه زیات خلک پکې شامل شي جی نو ټاپک شروع کوو ټاپک دی زمونږ نیوټن سیکنډ لا نیوټن جی د نیوټن سیکنډ لا چې کوم دی موږ سره کتاب ولا چې کوم دی تاسو خو خیال وکړئ کتاب ولا دوه چې کوم د ډیفینیشن لیکلي دي او په منځ کې پکې آر لګولې دوه ډیفینیشن دي نو موږ لومړی ډیفینیشن جی زه لومړی ډیفینیشن چې کوم دی دوه ډیفینیشن دی ډیفینیشن 1 تاسو په ډیفینیشن 1 باندې پوهیږم او د ډیفینیشن 1 چې کوم راشي کوم پروف راشي هغه ډیفینیشن 2 دی تاسو ډیفینیشن 1 چې موږ د جی په بوک کې دا وایي چې acceleration is directly proportional to force or acceleration is inversely proportional to mass دا دوه اکویشن دي تاسو اوس تک پکار دی او د مخکې ټاپک کې ما کوم پروپورشنالټي باندې کړی دی تاسو مست هغه کتلی وي must watch proportionality topic چې کوم پروپورشنالټي والا ټاپک دی تاسو دا کتلی صحیح ده کنه نو تاسو نه کړئ تاسو بیا ټاپک چې کوم څومره مخکې ټاپکونه راځي نو تاسو پای نه پوهیږئ نن ګوره دا سیس په دې کې دا د پروپورشنالټي په دې باندې زموږ ځله ټاپک دی مکمل چې دا موږ سره دی اکویشن 1 دا د اکویشن 2 دې ته وایي ډایرکټ پروپورشنالټي ته وایي انورس نه acceleration is directly proportional to force وایي acceleration directly proportional چاته فورس ته دی او acceleration inversely proportional چاته دی ماس ته دی دلته چې کوم دی m د څه شو کوي m د شو کوي سو acceleration کلیر شو جی اف شو کوي موږ ته فورس او ام شو کوي موږ ته ماس کلیر شو جی اوس دا خبره سره یاد وساتئ موږ هلته کې پوره ایکسپلین کړی دی ته کې د ځله ټاپک چې کوم تاسو وایي چې مست واچ ټاپک تاسو دا پروپورشنالټي ټاپک نه کتلی تاسو ته څومره مخکې ټاپکونه زه کوم تاسو ته به مشکل وي نو تاسو لاړ شئ دا ټاپک لومړنی څه کې وګورئ دا ټاپک تاسو نه مست دی ځکه چې څومره کتاب کې راځي تاسو مخکې څومره سبق وایئ نه پروپورشنالټي باندې تاسو پوهېږئ تاسو به د ایکویشنز اساني کله چې دوه اوس نور ایکسپلینیشن نه کوم ځکه ما پروپورشنالټي ټاپک پوره ایکسپلین کړی نه تاسو پوره ولاړ شئ او ټاپک وګورئ تاسو اسان شي دا موږ دوه ایکویشن څنګه یو ځای کوو ګوره دلته داسې ګوره دا دواړه کانسټنټ دي یو شان دي دواړه موږ یو ځای کوو څه کمباین به کوو کمباین equation 1 and equation 2 equation 1 और equation 2 combine के so मुझे combine कुछ भी दासी लिखी हुई है acceleration into f by m दा मुझे यूज़ है क्लास देखिए मुझे सारा कहता equation 3 रहा है जी ता तो ख्याल करे देखिए देखिए मुझे 1 लिखी हुई है इस तरह से कोई बात नहीं 1 लिख रहे हम 1 ओमी लिखो गुआ देखो सा दा वो دا 1 by m راغی ور acceleration is inversely proportional to 1 by m او دا موږ سره کېم دی دام پکې راغلو او دام پکې راغلو او په یو ایکویشن تل دا موږ سره 1 او 2 چې کمباین کړي 3 جوړ شو او موږ سره 3 ایکویشن چې کوم دی په دوه پکې راغله 1 by m او a into f نو راځي دا موږ کمباین کو اوس موږ البته په ټاپک کې وی دا پروپورشنالټي راشي نه پروپورشنالټي موږ ختمو ته دې په ځای موږ سره دوه سيزونه راځي یا ساته
proportionality چې ختموي proportionality په دې په دوه سيزونه راځي یو بس راځي یو راځي جی equality او یو راځي څه constant او constant موږ په کتاب کې دیونی نو موږ سره نیوټن سیکنډ لا چې کوم constant دی هغه برابر دی موږ سره څه نیوټن سیکنډ لا چې کوم constant دی هغه موږ سره برابر دی د k او دغه ویلیو موږ ته هم په کتاب کې دیونی نو په ټاپ کې موږ ویلیو راځي چې ویلیو برابر ده څه دا 1 جی دا equation چې موږ proportionality ختمو دی په دوه سيزونه لګي equality او constant نو موږ سره راشي acceleration دی په راشي equality constant او f by m په خپل ځای راغی فیر شو خبره اوس موږ وایو چې موږ به دا کار په کتاب کې راکړی دا برابر دی کې نزيد د پورت کې موږ سره راشي equality k 1 by m دې په ځای سره راغی دې په ځای راغی دا k رااله صحیح شو جی د k ویلو موږ ته ویل د k ویلو موږ څه شي او د constant k او د موږ سره f by m دې by m په خپل ځای راکوش جی اوس د k ویلو موږ څه کومه د k ویلیو دا موږ راکړی دا 1 برابر ده کلیر شو خبره نو دا موږ دې موږ وایو equation number 4 دلته موږ سره راشي put k equal to 1 in equation 4 په equation 4 کې د k equal 1 value put کې شاوس نو موږ په equation دا چې a is equal to د k value برابر ده 1 نو موږ سره راشي 1 او f by m په خپل ځای راغی جی تاسو دا 1 یادوي دا کې دا 1 دا 1 خو فرق نه کوي 1 4 سره ملټیپلای شي ور هغه نه واپس راغلی دا تاسو د پوهه ورسره دا ما 1 لګول غني باقي ګوره 1 ملټیپلای 2 equal to 2 3 ملټیپلای 1 equal to 3 دا څه فرق نه کوي دا 1 واپس درکو دا 1 چې کومه دا 1 دا د کې په ځای راغلی دا کتاب کې موږ راکړی په ټاپک کې راکړی چې کې برابر ده دا 1 دا صحیح ده جی موږ د دې سره ملټیپلای شي دا لاندې موږ 1 لګول شو او لګوي دلته د دې سره ملټیپلای شي د دې سره ملټیپلای شي موږ راشي acceleration equal to f by m जी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बच्चों के जी यानी 1 स्टार आओ जी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ओके नंबर समझी राशि f is equal to ma دا موږ پروف شو چې دا نیوټن سیکنډ لا موږ دا اکویشن راغی دا اکویشن اوس دې سیکنډ یو ډیفینیشن تاسو وګورئ یو ډیفینیشن دا دی ډیفینیشن 1 چې کوم کتاب ولیکل دا ډیفینیشن دلته ورشي موږ ډیفینیشن نمبر 2 انا دین راځي وګوره mass or acceleration multiply the multiply the دویم نوم څه وي multiply the دویم نوم وي product multiply the second نوم وي څه product وګوره when the product of mass and acceleration equal force is also called Newton's second law دې ته موږ وایو څه شو the product of mass and acceleration gives us force دا موږ سره هم دي سره دا موږ سره دویم ډیفینیشن دی دا ډیفینیشن کو تاسو لیکه او دا ډیفینیشن د فرست ډیفینیشن دا سیکنډ راځي کلیر شو خبره او دا موږ سره سیکنډ ډیفینیشن دی تاسو دا ډیفینیشن اساني acceleration is directly proportional to force acceleration is inversely proportional to mass دا چې موږ دا پروف وکړو موږ سره دا راغی دا اکویشن موږ سره دا موږ سره سیکنډ ډیفینیشن دی کلیر شو دا موږ سره نیوټن سیکنډ لا this is among topic wind up show ko second fusion equation ek comment ke tapos kole she par description ki email par tag ke tapos kole she aap khayal sate hain mila next topic ki Allah hafiz